السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. صدق الله العظيم. د امارت په رسمیت پیژندنه فاروق اعظم. دوستانو، څو اونۍ مخکې یوه جمعه د امارت یو لوړپوړي چارواکي د کابل د ښار په یوه ښکلې څنډه کې تقریبا 30 تنه د کابل او د هغه د شاوخوا سیمو جید او شیوخ علما کرام مېلمانه کړي وو. لطف یې کړی و، زه هم دعوت کړی وم. ټولو علما کرامو امارت یو الهي نعمت ګاڼه او هر یوه په خپل استدلال د امارت کارونه ستایل، مګر ویل یې دا یو کار چې د نجونو پر مخ یې د علم دروازې بندې کړي دي، متاسفانه د امارت ټول نور ښه کارونه یې تر سیوري لاندې راوستي دي. دغو شیوخو علما کرامو ټولو په اتفاق ویل چې د شرعي او عصري علومو تعلیم او تعلم د ښځو مسلم حق دی او مخنیوی یې شرعا ناجایز دی. دوی وویل په دغه مورد کې خلک خفه دي او موږ یې جواب نه لرو. په مجلس کې پر تصویرونو هم لنډ بحث وسو. یو سپین شیخ په لوړ اواز وویل تصویرونه ناروا دي، خو یو بل شیخ ورته وویل چې تلویزیون، انټرنیټ، کمپیوټر او موبایل اوس د روزمره ژوند یوه برخه او ضرورت دی. له هغو تصاویرو چې بېحیایي نه خپروي چاره نشته. الضرورات تبیح المحظورات. دا بحث اوږد نه سو. ډوډۍ راغله او بیا د جمعې لمانځه ته سره ولاړو. هغه بله ورځ د امارت یو بل مهم چارواکي ته ورغلی وم. هغه ناروغ او یو بل مسلمان هیواد ته د علاج دپاره تللی و. ویل یې ډېر لوی او مجهز روغتون و چې سړی ورته حیران سي، خو ډاکتران او نرسان یې ټول د بل وطن خلک و، اکثر نامسلمان وه. ما ورته ویل چې پوهېږې خپل ډاکتران او پرسونل دوی ولې نه لري؟ ویل ولې؟ ما ویل مسلمانانو ته خپل ملایان وایي دنیوي علوم ضرور نه دي. مسلمانان اوس پیسه لري، د خلیج عربان په پیسو کې بازی کوي، خو پوهه او کمال نه لري. دا ځکه دوی طبابت او نور عصري علوم مهم او ضرور نه بولي. مسلمانانو ته الله پاک هر څه ورکړي دي، خو د خپل ناپوهي په سبب خوار و ذلیل دي. د تعجب او تعصف ځای دا دی چې دغه ذلت د راوتو کوښښ هم مسلمان نه کوي. دغه محترم مشر زما په خبره پوه سو، د تعصف سره یې وښوراوه او مجلس مو په یو معنادار خندا پر همدغه ځای ختم کړي. څو ورځې مخکې د امارت ځینې خواخوږي علما کرام کور ته راغلي وه. د وطن پر مسایلو بحث و. ټولو په اتفاق ویل چې اوس هېواد ته یو طلایي فرصت میسر دی. ټولو د امارت د بقا او استحکام دعاوې کولې. دوی ویل افغانستان کې اوس الحمدلله سرتاسري ډاډمن امن دی. روس او امریکا چې زموږ سره یو 14 کاله او بل 20 کاله وجنګېدي او ګاونډیانو همکاري ورسره کول، ټول اوس نه غواړي دلته بیا امني وي. روس او امریکا اوس نورو ځایو کې مصروف دي او اولتونه یې اوس تغییر کړي دي. زموږ ګاونډیان غواړي زموږ سره راکړه ورکړه ولري. موږ باید د دغه حالت چې وطن مو آرام او امارت حاکم دی شکر وباسو او شپه ورځ کار وکړو. بل مولوي صاحب وویل امارت عفو کړې ده، اوس موږ ټول پر یو ټغر راټول یو او ټول شموله حکومت همدغه دی. بل ویل شکر د قدرت جزیرې ختمې سوې چې والي به د جمهور رئیس امر نه مانه، اوس قومنده او حکم له یوه لاسه دی. یو بل مولوي صاحب پر راغږ کړه چې اول واري د استاد رباني او مسعود په وخت کې هیواد تجزیه سره مخ و. امارت د مرحوم ملا محمد عمر مجاهد په مشرۍ ملک له تجزیه او مفسدینو دواړو خلاص کړ. تیر 20 کاله هم خارجانو د قدرت د جزیرو په جوړولو او د مرکزی حکومت په کمزور کولو هیواد د تجزیه خواته بیوي چې الحمدلله دا واري بیا امارت د علی قدر امیر المؤمنین شیخ هبت الله مبارک تر رشید قیادت لاندې دغه خاینانه منصوبه خنثی کړه سوه. یو مولوي صاحب وویل چې ټولو خارجانو او راډیوګانو به ویل چې که امریکایان ووځي داخلي جنګونه به وي. هغه ټول درواغ سوه. یو بل مولوي صاحب وویل چې د امارت کامیابي اقلیتو ته هم ډېر ګټه ورسول. هم روسانو او امریکایانو اقلیتونه د وطن او ملي وحدت د کمزوري په منظور تقویه کړ. په هغو کې مفسدین او دړماران پر قدرت راوسته او دغه مفسدین یو وار د استاد رباني او بیا په جمهوریت کې پر قدرت و.
وزارتونه، ولایتونه، سفارتونه د دوی او د دوی د اولادو وه. که امارت نه وای راغلی، پر ازبک قوم به تر ابده دوستم او د دوستم اولادي حکم چلولی. پر هزاره به د محقق او خلیل مسیانو باچې کول، او د تاجکو د نسلونو د مشرۍ ټیکه به د ډاکټر عبدالله قانوني عطا او نور د زامنو په قبضه کې وه. همدا اوس یو شمېر غولېدلي تاجک په احمد مسعود پسې ولې هغه څه کمال لري؟ بې له دې چې د احمدشاه مسعود زوی دی، بله یې څه کمال دی؟ پلار یې یو ناکام او د پردو سره سازشکار سړی و. کابل یې د خپل اقتدار په وخت کې په کنډواله بدل کړ. تېر 20 کاله د احمدشاه مسعود ورونه او نږدې ملګري د ټول هېواد حاکمان وه، وطن یې چور و برباد کړي. امارت راغی او دغه اقلیتونه، دا قومونه د دوی اولادونه یې الحمدلله ټول قومي تجارانو او سیاسي ټیکهدارانو خلاص کړ. فیوډالي او ملوک طوایفي نظام یې چې پردو تقویه کړی و ختم کړي. یو مولوي صاحب زما څخه وپوښتل چې صاحبه ته خو ډېره تجربه لرې او امارت ته ډېر مخلص هم یې، تا ته حالات معلوم دي. امارت خو ډېر ښه حکومت دی، ته پېژنې، نو دنیا یې ولې په رسمیت نه پېژني؟ ما ټولو ته وکتل او ورته ومې ویل اول غواړم ستاسې څخه واورم چې دنیا ولې موږ په رسمیت نه پېژني، بیا به زه خپل نظر درته ووایم. تاسې خو به هم په دغه مهمه مسله کې څه فکر کړی وي. تر یو لږ خاموشي وروسته یو مولوي صاحب چې تر اوسه یې خبرې نه وې کړي وویل موږ ځکه په رسمیت نه پېژني چې موږ ځان نه دی پېژندلی. زموږ حکومت 3 کاله کېږي سرپرست دی. سرپرست حکومت خو موقتي وي او د بنیادي کارو صلاحیت نه لري. د یو قانوني حکومت تر راتلو صرف روزمره چارې سمبالوي. هغه وویل سرپرستي به د یوې لنډې مودې دپاره وه، اوس خو تر 3 کاله هم ډېر واوښته. تر کله سرپرست حکومت چې امارت خپل حکومت خپله په رسمیت نه پېژني، نو دنیا به یې ولې وپېژني؟ سرپرست حکومت باید په دغه 3 کاله کې په یو قانوني حکومت بدل سوی وای. بل مولوي صاحب وویل اساسي قانون هم ډېر ضرور دی. د هېواد سیاسي، اقتصادي او ټولنیز چوکاټ او مسیر باید و ملت خپل حکومت او نړیوالو ته معلوم سي. که دا اوس امیرالمؤمنین ووایي چې زه نور کار نه کوم، یا یو حالت راسي چې دی نور کار نسي کولی، ځای به یې څوک نیسي او څنګه به یې نیسي؟ څه میکانیزم دی؟ په حکومت کې د ملت ونډه کمه ده او د ملت په وړاندې د حکومت مکلفیت او د ملت لپاره د یو روښانه مستقبل پروګرام کم دی. باید خلک په پوه سي، باید دا په یو ملي وثیقه کې تسجیل سي چې ټول خلک په پوه سي چې ملت چیرې بیول کیږي او څنګه بیول کیږي. د اساسي قانون پر سر ډېرې خبرې وسوې. یوه ملا صاحب وویل چې قرآن کریم وي اساسي قانون ته څه حاجت؟ بل جواب ورکړي چې قرآن او سنت د قرآن او حدیث وه، نو امام اعظم ابي حنیفه مبارک چې تر موږ عالم او اتقا او د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانې ته تر موږ ډېر نږدې و، ولې فقه تدوین کړ؟ فقه خو د عباداتو، معاملاتو، قضا او روزمره ژوند قانون دی. دا قانون یې ولې تدوین کړي؟ دا کار یې ولې وکړي؟ د هغه یارانو او نور امامانو بیا مبارکانو بیا ولې دا کار کاوه؟ ما مجلس ته وویل هغه د رسمیت پېژندو خبر خو پاته سوه. یوه شیخ صاحب وویل چې زه ویرېږم چې دا طلایي فرصت چې په لاس راغلی دی زموږ د ناشکرۍ په سبب له لاسه خدای مه کړه ووځي. ما وویل څنګه؟ هغه وویل هر وخت چې نړیوال موږ ته سره نږدې سي چې په رسمیت مو وپېژني، له دې خوا یوه لغته ورسي، لکه یو مرموز لاس چې قصدا دا کار کوي. د ښځې د موضوع سره چې دنیا حساسیت لري، موږ د امارت له پیله له همدغه ادرسه هر وخت ملل متحد په ډبرو ویشتلی دی. یو وار مو د نجونو بې له شرعي مبرره له تعلیمه منع کړه، بیا مو ښځې له کاره منع کړې، او اوس دا دی د حنفي مذهب خلاف د امر بالمعروف او نهي عن منکر قانون راووت چې د ښځې مخ او اواز دواړه عورت دي، او حتی مسلمانه ښځه به فاسق و کافر ښځې ته مخ نه ښي. چې 20 کاله نور تیر سي، دنیا داسې حکومت چې ښځو ته د هغوی حقوق نه ورکوي او په سپکه ورته ګوري، په رسمیت نه پېژني. زموږ خلک هم په دغسې غیر شرعي اقداماتو ډېر ناراضه دي.
امارت غیر حق د ملت او دنیا سره ځان په ټکر کې اچولی دی. یو بل مولوي صاحب په یو ترخه خندا راغږ کړه د امر بالمعروف او نهي عن المنکر دا وروستی قانون کې راغلی چې محتسب به معلوموي چې سړی خو به د خپلې ښځې سره لواطت نه کوي، باید سزا ورکول شي. اوس دا خبره باید وڅېړل شي چې دوی به دا څنګه معلوموي؟ امارت به د خلکو د خوب په خونو کې کیمرې ږدي، د خودو خبرو راپورته کول او هغه بیا په قانون کې ځایول او رسمي جریده کې نشرول د دې څه ضرورت و؟ سحاق خو د کتاب خبرې دي، که ضرورت شي مراجعه به ورته وشي. موږ باید په کلي کې د واز او د قانون ځای یو د بل سره وپېژنو. د څنګ مولوي صاحب ورته وویل په دې خبرو پسې مه ګرځه، زموږ ځینې چارواکي خپل وروسته پاته کلیوال ذهن ته د دین جامه وراغوندي. یو بل مولوي صاحب دا خبرې په لوړ اواز ورقطع کړې او زه یې مخاطب کړم چې د ملل متحد لاس خلاص چې په رسمیت مو نه پېژني نه مو دې پېژني، رسمیت ته هېڅ اړ نه یو، موږ د ملل متحد سره هېڅ دلچسپي نه لرو. یو شیخ صاحب راته وویل ملل متحد څومره مهم دی، که موږ یې په خوله ونه کړو او په قانون یې ولاړ نه سو آیا ضرر راته رسولی سي؟ ما ټول مجلس مخاطب کړي او ورته عرض مې کړم چې د ملګرو ملتونو مؤسسه تر دویم نړیوال جنګ وروسته په 1945 میلادي کې د جنګ فاتحینو امریکا، روس، انګلیس، فرانسه او چین جوړ کړ چې نړۍ ته یو نظم جوړ کړي چې بیا داسې جنګ پیښ نه سي او د دوی خلاف بیا څوک سره راپورته نه کړي. د دغه مؤسسې اهداف مې داسې ورته بیان کړل. د دې مؤسسې اول هدف نړیوال امن ساتل دي. د ملګرو ملتونو د مؤسسې یو مهم هدف دا دی چې د جنګونو مخنیوی وکړي او نړیوال کړکېچونه د خبرو ډیپلوماسۍ له لارې حل کړي او که ضرورت سي د حل لپاره د مستجمع اقدام وکړي. خو د دې غټو طاقتو لاس آزاد دی که د خپلو ګټو لپاره جنګونو پر نورو غریبو هیوادونو تپي کولی شي. چنانچه پر موږ هم روسانو او امریکایانو حمله وکړه. د بشري حقوقو ملاتړ بل هدف دی. په نړیواله سطحه د بشري حقوقو، د اقلیتونو حقوق او د ښځو د حقوقو تامین او په دغه لار کې مرسته هم د ملل متحد د منشور یو برخه ده. خو که دا لوی طاقتونه په خپلو هیوادونو کې د اقلیتو سره بد کوي یا له ښځو د اشتهار د وسیلې کار اخلي یا بشري حقوق پایمالوي، لاس یې ازاد، یو څوک نشته چې څه ورته ووایي. د جنګي جنایاتو په مقابل کې لازم اقدام. په دغه مورد کې ملګرو ملتونو مؤسسه خاص مقررات جوړ کړي دي. دا مؤسسه څو څانګې لري. د بشري حقوق کمیسیون د نړۍ په غریبو هیوادونو کې د بشري حقوق څارنه کوي. خو دا کمیسیون نشي کولی د غټو طاقتونو بشري سرغړونې وڅېړي او دوی ته سزا ورکړي. د نړیوالې همکارۍ لپاره تسهیلات. د ملګرو ملتونو مؤسسه جوړه ده چې د نړیوالې کشالې په شمول د اقتصادي، ټولنیز، کلتوري او بشري مشکلاتو ټول د نړیوالې همکارۍ له لارې حل کړي. دا کشالې به داسې حلېږي څنګه چې لوی طاقتونه غواړي. د خبرو لپاره یو چوکاټ جوړول. د ملګرو ملتونو مؤسسه د هیوادونو لپاره د ملاقات، د خبرو، تبادل افکار او جوړجاړي ځای دی چې هیوادونه خپل منځي مشکلات دلته او له دغه لارې حلوي. دا مؤسسه نړیوال تفاهم او باهمي همکارۍ ته لار د لویو طاقتونو تر نظارت لاندې هواروي. د ملګرو ملتونو مؤسسه اوس 103 غړي لري چې په سر کې 15 هیوادونه امریکا او روسیه، انګلستان، فرانسه او چین دي چې دغه مؤسسې او د ټولې نړۍ کنټرول په لاس کې دي. دوی زموږ د نړیوال کلي خانان دي. د ملګرو ملتونو مؤسسې په راس کې د امنیت شورا ده چې دایمي غړي همدا 15 هیوادونه دي او دنده لري پر یو هیواد بندیزونه ولګوي، مختلف فشارونه پراولي او حتی زور استعمال کړي څو هلته د دوی د خوښ سوله او امن او بشري حقوق تامین شي. بشري ناورین ته رسیدګي. د ملګرو ملتونو مؤسسه د طبیعي پیښو په وخت کې لکه زلزله، سیلاب، قحطي، سونامي او یا جنګونو کې متضررو خلکو ته د خپلو ادارو له لارې بشري مرستې رسوي. نړیوال غذایي پروګرام او د مهاجرینو کمیشنري یونیسف همدغه مرستې د لوی طاقتو د هدایاتو سره سم تنظیموي.
د ملګرو ملتونو مؤسسه په نړۍ کې د فقر او لوږې د ختمولو ټول خلکو ته د تعلیم د زمینه د مساعدولو ماشومانو سره د صحت غذا او تعلیم مرستې او چاپیریال ساتنې کار کوي. دا مؤسسه غریب او خوار هیوادونو ته خپلې مرستې داسې تنظیموي چې تل یې تر کنټرول لاندې وساتي. دغه سبب دی چې د ملګرو ملتونو د مؤسسې په مرسته په ندرت یو هیواد بډای او مترقي شوی دی. غربیان ظاهرا موږ ته وایي چې تاسې په اولاد تعلیم وکړئ، خو حقیقت دا دی چې دوی زموږ په تعلیم هوسایي او پرمختګ نه خوشحالیږي. دوی هیڅکله نه غواړي موږ پر خپلو پښو ودرېږو، اقتصاد مو قوي وي، توپ ټانک راکټ او اټومي بمان جوړ کړو. هغوی په زړه کې ډېر خوښ دي چې زموږ د اولاد پر مخ د علم دروازې بندې او د خرافاتو دا خلاصې وي. زموږ د دین او وطن دشمنان ډېر خوښ دي چې امارت کې یو شمېر کسان ووایي چې عصري علوم هېڅ په کار نه دي، هېڅ ضروري نه دي. د توپ ټانک او راکټ علم څه کوي چې څه کوی سي؟ د خطر په وخت کې موږ ته راغږ کړي. که زمری در باندې راغی پیر وننګوه چې هغه یې له لرې د اوداسه په کوزه در وولي. د کمونیستانو او روسي تجاوز په ټول 14 کلنه دوره کې چې زموږ ځوانان به د روسانو پر ټانکونو ورځغستل، یو مبارک ونه ویل چې ځوانه ته مور خور اولاد لرې، سنګر کې آرام کښېنه، زه دا ټانک په کوزړۍ در ولم. یو معنی له د لارې په کاشف لرې نه کوي. که نه زموږ 1.5 میلیون خلک به ولې شهیدان کېده او وطن به ولې کنډواله کېدی؟ د امریکا په 20 کاله اشغال کې د یو استشهادي ځوان په عوض کې یو کوچنی پوسته هم په کوزړۍ چا ونه ویشتل. دا اوس د امارت د مشرانو پر سر د امریکا ډرون ګرځي. یو ډرون خو دې په کوزړۍ څوک وویني؟ د علم په لحاظ دغسې یوه تاریک او له جهله مالاماله فضا او ماحول زموږ دشمنان له خدایه غواړي او په حقیقت هغوی ته لوی خدمت دی. دا هغوی ډېر خوښ دي چې موږ دغسې ناپوه په خرافاتو کې ډوب، خوار، غریب، ذلیل او بل ته اړ و محتاج یو. زه د تصوف مخالف نه یم، بلکې د زهد و تقوا او عرفان سخت طرفدار یم، خو تصوف د عصري علومو ځای نسي نیولی. هر شی او موضوع خپل ځای لري. موږ د مسؤلو کسانو په حیث باید د هر شي ځای وپېژنو. دوستانو په خارج کې 80 کاله کېږي انګریزان او امریکایان تیل راباسي، خو تر اوسه عربان خپل تیل په خپله نسي رایستی. علم یې نه لري. تر نیمې پیړۍ ډېر د خلیج هیوادونه په $1000 بازۍ کوي. ډېر شاندار او مجهز روغتونونه لري، خو ډاکټران نرسان یې پردي دي. غټ بزنسونه او ادارې پرنګیان ورچلوي. غرب د دوی په دغه بې علمۍ او بېسوسۍ خوښ دی. که اوس دوی وغواړي، که همدا اوس دوی وغواړي چې توپ ټانک او راکټ جوړ کړي، غرب یې نه پرېږدي. دوستانو د ملګرو ملتونو د مؤسسې په باره کې تر دغه لنډ معلومات وروسته راسئ په دا خبره ما ورته ویل غور وکړو چې آیا امارت بې له رسمیت پېژندلو دوام کولی سي یا آرام موندلی سي؟ امارت کېدای سي موجود امن تر ډېره وخته وساتي، خو که په رسمیت پېژندنه نه وي نو د مشکلاتو سره خو به حتمي مخ وي. یو ځینې وخت مشکلات ډېر شاقه وي او ځینې وخت دومره داسې وي چې نه تحمل کېږي. اول امارات به د نړیوال انزوا سره مخ سي، په نړیوال تصامیمو کې به شریک نه وي او د کوم پرمختللي هیواد سره به د خپل هیواد د دفاع او اقتصادي پرمختګ لپاره تړونونه نسي کولی. دوهم اقتصادي مشکلات به ډېرېږي. نړیواله ټولنه به زموږ سره مالي مرسته نه کوي، خارجي پانګونه به نسو راجلبولی او زموږ صادرات به نړیوال بازارو ته اسانه لار نسي پیدا کولی. په امریکا او سویس کې به زموږ کنګل شوې پیسې هماغسې کنګل پاتې وي. بانکي نظام او د نړۍ سره راکړه ورکړه به همداسې لکه اوس مفلوجه وي. پانګونه او سرمایه ګزاري به مو د ګواښ سره لکه دا اوس مخ وي. د کار مسلکي او فني کدرونه به له هېواده وځي او ورځ په ورځ به زموږ مسلکي وړتیا کمزوره کېږي. د ملل متحد بشري غذایي تعلیمي او صحي مرستو ته به لاسرسی نه وي. د ځوان نسل بیکاري به دوام لري او عامه نارضایتي به ورځ په ورځ ډېرېږي. بیکاري او نارضایتي به داخلي ناارامي او بهرني مداخلې ته لار هواروي. بیا به بهرني مداخلهګر په موږ کې په اسانه او ارزانه ملګري او عسکر پیدا کوي، د ځکه ټول خلک به بیکاره او ناراضه وي. عامه نارضایتي به په امارت کې دننه چارواکو کې د حکومت پر دوام شک پیدا کوي. دغه شک فساد بیا ډېروي او بیا هر څوک حتی د حکومت لوړ پوړي چارواکي به په نامشهورو لارو د سبا د غم خوړلو په بهانه فساد کوي. فساد د حکومت موثریت کموي او عمر یې ورلنډوي.
دریم د نجونو پر تعلیم او د ښځو پر کار بندیزونو د امارت رسمیت پیژندنې کار ډېر ستونزمن کړی دی. د نجونو تعلیم او د ښځو کار نړیوال ټولنې ته سور خط دی. څو دا مشکل حل نه وي امارت په رسمیت نه پیژندل کیږي. که څه هم غټ طاقتونه خوښ دي چې زموږ پر نر او ښځه د علم خصوصا د عصري علومو د تحصیل دروازې بندې وي. څو په ګوله نه یو ماړه د ځان دفاع ونه کړی سو او تل د دوی د ترحم محتاج خو ظاهرا خوابتیا ښیي او په ملل متحد کې پر امارت د بشري حقوق د سرغړونې په تور اسناد راغونډوي. د امر بالمعروف و نهی عن منکر وروستی قانون نور هم په رسمیت پیژندنه شاته وغورځول، ستونزمنه یې کړه. امارت غیر حق د نړیوالو په نظر ځان بدنام کړی دی. همدا اوس په لویو ښارو کې نجونې خصوصي ښوونځیو ته ځي، بازارو کې ګرځي او ښځې د امارت په یو شمېر وزارتو کې همدا اوس رسما کار کوي. خو په دنیا کې بیا بدنام دی چې ښځو ته موقع نه ورکوي. په داسې حال کې ډېره موقع ورته شته. په کال کې حد اقل 2 واره د ملګرو ملتونو مؤسسه د ښځو په وړاندې د امارت اقدامات غندي. دغه غندنې اقتصادي او سیاسي فشار ډېروي. ملل متحد د امارت سرغړونې شمیري یاداشت کوي او نړیوال په خبروي. د خپلو مؤسسو له لارې د نړۍ د خلکو اذهان د امارت په وړاندې خرابوي. 5 خپل مرستې د بشري حقوق پر رعایت پورې ملل متحد تړي. نړیوالې مرستې د امارت له لارې خلکو ته نه رسوي، وایي په رسمیت مو نه یاست پیژندلي. حتی زموږ د 3 میاشتې رئیس ته بشري مرستې نه ورکوي، وایي تاسې په رسمیت نه یاست پیژندل شوي. 6 د ملګرو ملتونو مؤسسه د بشري مرستو په نوم د هېواد هر ځای ته خپل خلک استوي. د امارت کمزوریانې معلوموي، د وهلو ځای په نقشه کوي او که وغواړي د مرستو له لارې په ولس کې د امارت پر ضد تبلیغ کوي او د امارت مخالفین پیدا او تقویه کوي. 9 د ملګرو ملتونو مؤسسه خلک موظف کوي چې له نړیوالو قوانینو د امارت سرغړونې ثبت کړي او وګوري چې نړیوالې بشري مرستو څخه خو امارت ګټه نه اخلي. پر امارت سرغړونې د اسنادو ټولونه کرار پر امارت نور فشار زیاتوي او بالاخره وهلو ته لار هواروي. 8 که پر امارت فشارونه اثر ونه کړي، د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د امارت سرغړونو موضوع نړیوالې جنایي محکمې ته استوي چې د بشري حقوق په وړاندې د امارت کړنې وارزوي. هغه به په یو هیئت بیا ټاکي چې د بشري حقوق او د ښځو په وړاندې د امارت پالیسي د نړیوال قانون په اساس وڅېړي. هیئت به په یو معینه موده کې خپل راپور د امنیت شورا ته وړاندې کوي چې امارت دغه کارونه خراب کړي دي او قابل اصلاح دی یا که نه دی. بیا به دغه راپور په اساس د امارت خلاف ملل متحد لازم اقدام کوي. که نه هم که په رسمیت پیژندنه دوام وکړي، لوی طاقتونه به د ملګرو ملتونو د مؤسسې له لارې داخلي انجوګانې، مؤسسات، ولسي حرکتونه او اشخاص چې د امارت پالیسیو خلاف وي د مختلفو لارو تقویه کوي. نړیوال به ټولې هغه ښځې او نارینه چې خپل اواز د امارت په خلاف پورته کوي له مختلفو لارو ملاتړ کوي. 10 پر ګاونډیانو، اسلامي هیوادونو او اسلامي سازمانونو به فشار راولي چې امارت په رسمیت ونه پیژني او تر نور فشار لاندې وساتي. 11 له بهره د وسلو او مهماتو پر رانیولو به پر امارت بندیزونه لګوي چې امارت بیا د داخلي بغاوت ټکولو توان ونه لري. د ملګرو ملتونو مؤسسه دوستانو د 5 غټو طاقتونو تر حکم لاندې کار کوي. هغوی هر یو جلا امارت خپل ګټو پر بنیاد ګوري، خو ځینې مسایل لکه د ښځو حقوق د هغوی ټول مشترک ارزښت دی. که دوی فکر وکړي چې امارت د فشارونو په نتیجه کې ښځې تعلیم یا کار ته نه پرېږدي یا د دوی د ملل متحد د قوانینو سره یو ځای نه تلای، بیا نو کېدای شي داخلي نارضایتونه تقویه کړي. که دا هم کار ور نه کوي، بیا نو پر داسې لارو غور کوي چې امارت په زور د پالیسیو تغییر ته مجبور کړي او یا د اخرنۍ چارې په شکل نظامي حمله پر وکړي. خدای دې نه کوي. که د امریکا یا هر بل لوی طاقت اولتونه زموږ په سیمه کې بیا زموږ په ضرر تغییر وموندي، موږ بیا خرابېږو. اوس خو اولتونه د لوی طاقتو بل ځای دي، موږ ارام یو. که بیا اولتونه تغییر وکړي، موږ دا په رسمیت هم چا نه پیژندلی او داخلي نارضایتي وي، موږ بیا ډېر ژر خرابېږو. یو وار پر امارت په 2001 میلادي کې حمله وسوه او امارت چې سقوط کړي. اوس بیا داسې معلومیږي چې دنیا موضوع د امارت خلاف پر هماغه پخواني مسیر په احتیاط بیایي.
خو امارت ته چانس ورکوي چې بیا د حملې شرایطو ته ځان برابر نه کړي. په کار ده چې دا ور هم دنیا د خپل 2001 کال د غلط اقدامات څخه عبرت واخلي او هم امارت بیا خپل اشتباهات تکرار نه کړي چې موجوده نړیوال فشارونه داسې ځای ته پر ځان ورسوي چې خدای مکړه دنیا په زور بیا حکومت راونړوي او افغان ولس بیا غیر حق د سختو شرایطو سره مخ شي، کړاوونو سره مخ شي. د مخه تر دې چې د نړۍ د لوی طاقتو او ولایتونو زموږ په سیمه کې زموږ په ضرر تغییر وکړي، موږ باید د موجوده مزیق او تنګناس څخه ځان راوباسو، کنه دا وار به تر پخوا په مراتبو ډېر راته بد شي. دوستانو، دا دنیا اوس یو کلی دی او موږ د دې کلي یو غریب کور یو. د دې کلي لوی خان امریکا ده او نور خانانو متنفذین لکه روس او انګلیس او فرانس او چین هم لري چې په ګډه د دغه کلي چارې تنظیموي. دوی ټول غریبو ملکو ته موږ ته یو دي. د دې کلي د خان او متنفذینو په بریتو بازی نه کوو. امارت باید د یو مسؤل حکومت په توګه د نړیوال کلي د خانانو سره د خپل ملت د ګټو خیال وساتي او یو وار بیا ورسره ټکر نشي. امارت باید حتما دا اوسنی روان سیاسي رکود ختم کړي. انشاءالله امارت به دا کار وکړي. موږ به دعا ورته کوو چې امارت کامیاب شي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.